پزړه باندې زخمونه څنګه څنګه نصیب راته پزړه باندې زخمونه څنګه څنګه زخمونه ټول دنیا زما دښمنه شو زبدا ټول مړ کوم خو ول څوک پلار مور تا مور زما دښمنه ده تا ما ته ورن کولا وای نه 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 اول بچا انگریز خان ختمو تی ما پور خان دی اول پتا چنگریز مڑکو مورے تو گو رکھنا زسم دم شوم تا ڈاکٹر دا وایا تا جوڑ کڑم تاور کولاو کا تا مو گو رکھنا ایمن خانہ بچے بچے تو سب شوالے روخ شوی آو بالکل مورز بالکل سم دم شوم تو ور کولاو کا کنا بچے پلار دی سختی سره منی کڑی ما چی غراشی پخپل بد تو ور لری کی و مورے تے سم دم شوم تے دی خبر خو ڈو اچت پاتن شو سم دمیم سے بالکل ٹھیک شوم تو ور کولاو کا کنا تخبل بچے کا تل نغواڑے تو ماو گورا تو ور کولاو کا راشا ماو گورا سے ٹھیک شوم بچے تسیشوی ما بچے تمہیں پبند دروازوں پھر زو نشے خوصا حکم بچے داستا دا پارا دیر ضروری دا مورے زب بالکل ٹھیکیم تا دا سوکا گنا مانا لگی اوبا لگی مانا راوڑا اوبا خما بچے خپل بچی لے اوبا راوڑا جنگریز خان د سیما بلی ونه پس ریو ارمان دی ارمان سیما څه خبر اله وایا دا بدر ته سووی دا بدر ته زو ویم د ډیری مودې دا سه سیما وی چې ز فلم کې کار کوم دا خودی زما د زړه خبر او کړه سیما خبرې پختو فلمونه زمام ډیر زیات وخت دی او خبره واورا بدر منیر نعمت سردی او لیاقت میجر زما ډیر زیات خوښ وو ته رښتیا وی جنگریز خان ستا د پختو فلمونه ډیر خوښ وی ډیر زیات نو بس بیا مالم یو فلم جوړ کا چې زه پکې هیروین یم سیما خان لکه د یاسمین خان په شان بالکل ټیک دا زوم نن خان جی سره خبره کوم ته بیغمه شه النساء هرسل لكم او خزي پټي دي ستا سولرا
زمونګم پټیو ظالمانو خرڅ کړ زم سو سو زل خرڅ شو زه خزه ذاتی دا سړی به ما تر سو بیا کوي زب انسان کی گم کلا تا دنیا تا دنیا با ما تا کلا دا انسان پا نظر گوری استاد جی دیر خی انسان دے مالی دلور کمر را گا مطلب دا چی مالی دلور مقام را گو تازہ که خو ما تا کل د پلار او کل د نیکه په شان ښکاري دا چت دا بندې دروازې دا زما حفاظت کوي ایله مې زړه پزی شو اوس زما په سر باندې د پلار لاس دی د پلار داسې خلکو نه ځان ساته په لارې م تېرېږه هغه خلک تاته نه دي معلوم هغه ډېر ځناور خلک دي نه مورې ابس تو کلی په مخه راغله ولاړو ما خو تاته مخکې هم تېره کړې وه چې زه پې هېڅ نه کوم دا تاسو څوک یادوئ ها مشرې په هره خبره کې رادانګې غلی کېنه زویا زه ویم چې دا خو نړو بهدم پته ونه لګي نہ بولے گی موری بس تو دعا کوا دعا کا دعا گانے بچی شیر لالا زبم دعا کوم خا ما تا پتا دا زما گوڑے دیر دعا گانے گئے زخو بس اس ام یوا دعا کوم چی خود پاک زما شیر لالا لا تغلی کے نمڑی تا دعا کے او دش پورز داغا غم بڑی شیر لالا تو بولے غلی بولے سنوے ویرو وایا وایا شیر محمد دغه موقع ده واخله د سیما بنو خکار کده زله حال وایا شیر محمد بچی شیر محمد زه خو هم چې تاره د ملا د حیا او د عزت او د قدر خلق درکی چې د وطنو کې ناستی چې صفات دي کی چې ګرځي چې اسکا غړی ګرځي خان جی دا بارڈر واغا خراب صورتحال دا پارا ما یو زبردست منصوبہ جوڑا کردہ ستا منصوبی اس آغا سے فائدہ مند نہ کاری انور جمالا خان جی پرنس کو منگتا دا آئیسو خورے دو نوی او مفیدی طریقی خولی دی مو پکی غٹ وار دا دوگو اٹھو چاہتا پتا ہونا لگی تاس تنے آسی خواپا کیے گئے دا خراب حالاتو کی لگا فائدہ مدیر دا بہرحال پکا چل لار مال راتی لورو دا پارا ما دا ها غزی خلکو سرا خبری کڑی دی اوس پا مون دا گاڑو پزی خچور بانی مال راتی رو او مال خان رازا رازا دا تچر دا غیب بے او دا زان ندی سے جوڑ کڑی دی زب پلار کے اتکڑیو ما اسا ما مخالف تے ما وجنی آو ام دا غصی دا اگر زنگ دا ٹولو مخالف تے زما دارو او مانا تماچا راکے ما خلق وجنی زما دیر دشمنان دی دیر نا دیر نا امال خانا زما استا دشمن صرف یو دے ستا پلار گولیا جی خان جی ورشا امال خان لکھ دیر دارو روڑا داغ دے لارم او داغ دے راغم شاہ بمرنا کا خان جی مانا تماچا تماچا مالا مالا تماچا
انور جمالا پله تماچه مل خان لور کا ز تماچا آو آو پله تماچا زما گران مل خان لور کا داوخ لیجی مال تیار ټول زما خبر واوري نن ستاسو مشر امل خان دی پرنس امل خان نه پرنس نه King Emal Khan, King. Zair just sang a star, Khwakhai. Prince Nasai, King Sai, King Emal Khan. Mubarak Shah. Mubarak Shah. مریم دا تاسو کا ته دا په خبره کې ولې راغې تا خپل زې په خپل خلړو سپو ته باواله کو مریم ما څه کړې وې دا غو تکلیف ما نه شولې دې سما ور سره زړه خو کېدو او بیا غا په دومره مینت او په دومره مینه ماته وویلې ما نه سوال وکړلو اخو جگ جوړو اخو جگ جوړو ما ورسره څه کړی وې زما نیازبین او نازونې بچې ما ورسره څه کړی وې نو بس ناړلو مریم د دې تکلیف نه باغر نه وې مړ تا تکلیف ور نه خو خو چې په کبو خنړو لارو غلاړو تا د مرګ لارې دی مریم د مرګ نه نه د مرګ دا لفظ مې یاد وا زما د زړه ټوټه وا زما د سترګو تورو زما ایمل ما خپل ایمل په مرګ نه پیرزو پی مریم ته زما د سره خبرې زخور پسې په جندول مرشم زخ پل عمل دا آج تا دو زخ نه سنگا را واپس کم سنگا عرض چی بی زمان عمل یو سر راولا دا سلی راولا زمان پا پلو لازو پا زنزیرون او تلم دا بخر تاو دا بادو نبم پینا لگو بخیر میں نے اپنے دم کو رائے والا یا اوزلا مریم دائش تو دو باتو نے زمین دم گل پا شاد زوی والے دے نما ایسم نما نما زما بچے او لٹا وا را پیدائی کا سنگا چپا پلو مجرمانو پسی گرزی او را پیدا کے دخشان دی زمائی مل را پیدا کا دغه شان دی خپل مل را پیدا کا خدای ته وګوره را پیدا کوم خبه زر خو دومره سات کې ما غن چر تر رسیدلې وي زبنه ونه شما زبنه بس مړه شما خدای ته وګوره میرا درد کو جولې درد نه زما سمه مل را والا لاڑ جور پسی سمے بل رہا والا
मैं झोले के खैर बाज खुदाया जिस समय बच्चे बिचरते हैं समय मन बिचरते हैं ये अल्लाह तेरा खुदाया तेरा इशारा شکر دے دلوی مصیبت نخلاص شو آو سلمان دو سنی اگزامز خوب سم مصیبتو ندی دا ریسرچ دا لیول میار لدے خیال دے دا دمر پی ایچ ڈیز دا مسئلے بر آوانی وی دا راتا ہوا ہے چی بیجی سنگا دا بیجی دا بیجی طبیعت سے ڈیر خانے دے خوز ما زڑا بلے ستا زڑا سوائی خیر خودے کنا زما زڑا لیوانے دے سماسڑا دوہران اورکو لارو لاروے دے سماسڑا واوا شاعر صاحب ولی ستا زڑا ولی پوران اورکو سر دے ستا بے سر زڑا دا تا پتا دا شوالے اے اے دا زڑا دے سم کخا گلنی زبا ادھر لا سم کم زکتام سم کو مخبوی ولی تو کو پاسے دے تم خالک شا نیخ کورتا زا اوزم دادے کورتا زا زوان دے شوک دے فلم جوڑائی مومن خانا زخم چ تام پ دے فلم کی بڑتی کم ہلا جو وش پ فلم کی گر جم خو تا تا شی یو خیر شعیب خان پخیر تانے جوڑے بیا سو رکھ دیا لا پدے دم رلو علاقہ گے تا پا زمان زیلی دلے دے تا زل زمان زوی رکھ دے کل لو افسر رکھی اس تے زوی رکھ دے تا نہ پاتے دا شعیب خان نو اے زخو ایما استفا ورکا خبارا گوڑ کے کینا نی استفا ورکم نہ پکور کی نم مجرمان او ددی معاشرے نہ سن بہ ختم ددی کی زما کورم تباشی اس پروان اشتا ورشے لگا تلاش واخ لئی تیرے خلاف چکم دے کنا خان تھڈے افسوس دے شیب خانہ جستا زوی ورک دے تا نخپل یو وړو کې کور نه سنبالیږي دا دومره لویه علاقه به څنګه سنبالې زه په خپل کار ډېر ښه پوهېږم ما ته ستا د مشورو هېڅ ضرورت نشته مقامو ګټ په ګټ وکته هېڅ هم برا ما چیف سر بختوره خانجي چې کوم دی کنه خپل تسری مونږ خوکا خو هېڅ پرام بد نشو
مجرم کا ډیر مخیار شي خدا قانون نه نشي بچ کیږي راځي ترانی من خود دیر نه وقت دارم بیدار بابا دیر استردی برسوا خوش شکر ده چه امتحان ختم شو ده خدا خوریه چه غم دی خوش بیدار بابا غم که غمونا مکمل وینه را تاو چکا وینه؟ سوک نشتا دے بیدارا جی بودا دے بودا او پا کمرکی بند کا زا اوزائی بودا خدا بخیر زائی او تاسو تاسو دک کسی خلی ولالو سائی گنینو تاسو باہر کن ملکہ ملکہ پرنګونو کې رنګ زکه خپلې ورځ چې بیا د خپلې مینې په سر یو قسم وکړو د څه قسم سلمان قسم دا چې موږ به دا ټول جهان د خپل مینې په رنګ کې ګل ورین ساتو او موږ قسم چې دا دنیا به د نغمو او د وګونو ډکا ساتو نو اے د جهان رنګونو او ګلونو گواه اوسه چې موږ دواړه به ټول عمر وفا کوو ټول عمر ټول عمر ټول عمر ان شاء الله اوس خوشاله دیر
سما په خیال په دې خو د شوی دا شبانی ته په خوب کې چا سره خبرې کې شبانی یا شبانی جی نموري गुलाली नर मजबूत सालको खो बस है दाई सो पनशरा ओड़े तो उस बार क्या शक थी वो इसे सोख में मिमड़ की सोख में उली लगा दे मला जी लगा दच्छा नाना प्रेदा राजा राजा चीजू राजा दोस्ताने जी ने कहे तेल आड़ सर तक खाई ना मुँह खुबा मुँह रोनी हो और पर सर की बेरा तक खड़ी रड़ीर तेल वाचोल राते बेवे दे सर सासु दिमाग तर कीगी मुरे जमा माजगा खुद दे आखिरी इम्तिहान सम गड़बड़ को नज़्ज़े का खुदर तवे हम करने लुरी पर सर की दरता डीर डीर तेरा चुम ची दिमाग दे तरशी ओहो मुरे बस बस नोर व्याशी मुरे बेगा जोड़ शेर लाला ना वक्त तरा गलियो जिस तड़े हो माँ समा दा माखा मुदशुम आओ लुरी रोड दे ना वक्त तरा गलियो हो रोड दे सवरक वरख कारे दो तो खुरा नो दश वले हो पा माश पा डेरा पा लड़साव तेरा शुआ डेर गड़ वर खोबु ने मिली दन मुरे परेशान के गमा शेर लाला बिल्कुल ठीक दे सम दम दे द खैरा हो लुरी समाज तो सब बड़ बड़ शांति बस बस ये रहसी तो शेर मामा कड़ा उड़ा माता टिक नख कह रही
لوری خدای خبر شا ورور دی چه سر کینی چه سر پاسی ستی نیست نا خبری گم موری تمہیں پشی لالا اسی شک کے زما پخپل نصیب چی سمرا باور دے کنا ہم دمرا یقین میں پشی لالم دے آغا با چرم پا گڑو اڈو لارو نزی لوری سرطا میں رنگ رنگ بس بسی رازی کلویم چی زلو میں لارو پڑی وطو اوبڑا شو نا موری نا دا سوے خودی دے دلا زمون گمرو نم درگی شبانی لوری کلویم چی سر تیزی نمو ری دلے دی نو خوبونه می حرم شوی دی حسی نا چرت پا دیرا بیخ نشی موری تقبل زڑا پا زیکا شیر لالا خوبی کنا چی اتفاقی خبر آوا بس اوشوا شبانی لوری سارو دیر گڑ بڑ دے او تار ورک ورک دے سماجی سونا خیال دے تا گڑ بڑو خلکو سر مل شوی دے موری تا خو زم پا فکر کے واچھو لوں زما یقین ناراضی چی شیر لالا باب شبانی لوری اللہ خود استا دا یقین پزے کی زما خود تڑا دوست ترگم دا غدوخ کیے اللہ دے پتا سو توت باد اپنے لگئی اللہ وہ دا ہر افت نا ساتھ بچے دا ہر افت نا خانه ستاپ لا بس ستاپ لڑتوں کہ دخار یو یو گاڑے پوری خواہ ماں نے پی جنی ماں تا تم نے بدل کرے چھ ستا خپل پلار بمتا ہوں نے پی جنی آو آو کنگ ایمل خان تا خود تم نے زن بدل کرے دے یار چھ من نظر کی خمارو ہوں نے پی جنی نصیب راکڑ پزل بندے زخمونا سنگ سنگ زخمونا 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 سنگ سنگ زخمونا سنگ سنگ